الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أزمي ذات مندو دي دنيا كي جدا سمر انقلابات رجي دقشان دخوش علي مسائلي ويادا پریشاني دي طول أسباب الله عز وجل برنا بتقدير كي لكليني او دی انسانان له اختیار ورکړی دی کدنې کې کارونه چرته وکړې شو نه الله عز وجل ډېر ښه اثرات په دنیا باندې راولي، او که چرته د بدی کارونه وکړې شو نه به په دې وخت کې د هغې ډېره د پریشانۍ نتایج انسانانو سره مخامخ کېږي. په دغه انقلاباتو کې په دې حالاتو کې یو هغه کسوف او خسوب دی. کسوف دا معنا چې د نور سترګه توره شي، او خسوب دا معنا د سپوږمۍ. اهل علم دا خبره ذکر کوي چې دې لوی مقصد او عبرت به شي چې کله الله رب العزت دغه انقلاب او دغه حالات راولي، دا رشاد مرته وجه نه راځي. په هغه وخت کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بچي ابراهیم وفات شوی، نو څو خلکو ویل دا ترواله دغه وجه نه راغلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم شو کې د عقیده امام دی، د قران او سنت داعی دی، په ټول انبیاو کې او په ټول انسانانو کې مخوریز او اوچت انسان دی. هغه د دې موقع نه استفاده وکړه او متصری د دې عقیده تربیت او دغه شان دي صحت برابر کې شي. تورواله د نور او تورواله د شپږمۍ هغه د چا د وژن کیږي نه، بلکې دا د رب العالمین قدرتونه دي، او د رب العالمین مخلوقات د غچ به کې څو غړي هغه به کوي. کله چې دغه نور توریږي او د شپږمۍ توریږي، د دې لپاره به څو لوی مطالبه الله عز وجل زموږ نه کوي. یو سبب کې دا دی چې دا سړی د اخلاص وزن کې پیدا کی. څومره انسانان چې دې مسائلو سره مخامخ شول، اغه نارنه دی او کس نه نه دی پوی دی چې بدی باندې چې دا رب العالمین مخلوق دی، ډیر انته لوی مخلوق دی، او دغه انقلاب به کرا وسونه بس دی. الله لوز من اطاعت وکړ دی چې موږ ډیر عاجز بندگان یو. سببونه به شلو ورسې ذکر شو چې دا ولي توریږي. نزمنګه په دې توحید کې اخلاص دز موږ نه غواړي، او دیم دا خبره زمنګ نه غواړي چې موږ په دې ایمان کې زیاتواله راشي. ولی وجه دا و چې مخکې کوم بوتر غلو دی، هغه اثر استبر په دې نور سره موږ باندې راغی. حتى بده مرغانو باندې به الله رسول فرمایي چې ان الحبار لا يعذب في وكرها من ظلم الظالم. دا غزان هم څنګه ګناهونه څنګه ظلمونه د وژنه ګډوډیږي، دا نور څنګه مي ګډوډیږي توريږي، او د قشان دا نور سره توريږي انسان پریشانه کیږي، واقعي پریشانه کیږي، واقعي کیږي. د زیادت ایمان د پر مخکې درسونه کې موږ تاسو شل امور ذکر کړی دي. به تور مثال رب العالمین پر مخلوقاتو کې سوچ یو، د الله په نومونو کې سوچ دوا، قران کریم کې سوچ او تدبر درې، د رب العالمین نه دعا غوښتل څلوره، ذکر د رب العالمین پنځه، بے پدې کارونه کې ځان نه بندول شپږه، کیسه اخلاق پیدا کول وو، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزې پیژندل اته، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شخصیت پیژندل نهمه، د اسلام ذل محاسن پیژندل لسمه، د هر قسم کفر او شرک نه په کامله معنا باندې براءت او لسمه، الله رب العزت لو داغه بندگی له وقت ور کول لکه امام بخاری رحمه الله ادب المفرد کې د قروی د عائشې له وړه دوله سما، د علماو سره ناس ته دیر لسم، د قران او سنت په درسونو کې نسل څوار لسم، د ادب نه کار اخسل پین لسم، اخلاص پسند کې پیدا کول شپاره سم، د رب العالمین د بندگانو سره محبت ول لسم، د اغه سن لری کې چې تا د الله لری کې ات لسم، جهاد فی سبیل الله ابن قیم بیزاد المعاد دریم جل لسم نمبر صفحه کې ډیر لس اقسام ذکر کړی دي، نو نسما او نیک عمل دا شلم. نو بدی تورې دوی یو مسله دار چې موږ د ایمان د ترقیب د جدولی په طرف باندې راشي، او جدولی په دې باندې کې چې د الله په مخلوقاتو کې سوچ، یا رب ستا په مخلوقاتو کې لوی مخلوق چې د انوار دی، لوی مخلوق د سپوږمۍ دا هغه موږ د اعمالو د وجنه د قشن تورواله به راغلی دی. نن موږ تعالی رکوع کوو، سجده کوو، اطاعت کوو، بندګي کوو، او بل لوی پیدا پته کې دا چې انسان د الله اطاعت له ور مخامخ شي. کله چې موږ پر بندګۍ کې به یاسو ستوب راغلی، یا بل ستوب راغلی، یا بس موږ نه پاتې شوی، خدای غا سنگین حالات چې کله را مخامخ شي، نو هغه اطاعت چې هغه موږ نه پکې نقصان راغلی دی یا پاتې شوی دی، هغه په طرف باندې ایسه من قدم وال شروع کړو. اولی مقصد به کې دا چې د ګناهونو لري شو، ځکه دا حالت دا د الله رب العزت د خوانه یو قسم ته زجرونه دي، دمکینې دي. لکه یو کس ته هغه بطور مثال د خپل کشان له دا خبره کوي چې چرته مدا کارو کې دغه دغه عبرتناک سزا درکوم. رب العالمین دا حالات او دا انقلابات په دنیا کې ولې راولې؟ دا دی وجه راولې چې موږ د ګناهونو سره عادت شوی او بالکل سره وځي شوی، دا غیر موږ لګللی شو. د رب العالمین په کې یې پیدا کو، دغه شان رب العالمین له رجوع کو په توبه باندې. دې حالات له مسله دا چې موږ د توبې په طرف باندې داسې هن وراړې تندین مولا عز وجل نشو توبې په طرف باندې رواني کو. توبه به دې ته لګي چې سړی د بدلګې په کې مان شي.
په دې خله باندې استغفار وای د ګناه په ضرر د علم ولري او رب العالمین د پاره دا ګناه پرې دی د الله حق چې د طرف کړي هغه د غلو ورکی او د مخلوق حق چې طرف کړي هغه د غلو ورکی من قریب ډېر زړه توبه او باسي قبل الغرغره د غرغرین مخکي او به د ځان باندې کې استعمال کی اې دې خوشو په د خوشو په اندنه ورچی تور شه د قشنس په موي تور شه اې دې منځ د حکم سره دی قران او سنت او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث او زموږ د دین د مشران چې کوم صحابه کرام دي د هغه اثر چې کړه سړی وګوري نور چې کړه تور شه او سپوږمۍ چې کړه تور شه د دې د مونږ دې د سنت مؤکد دی په ارناري نه باندې په ارزله نه باندې چې مسلمان نه برابر خبره ده کده په حاضر کې کده په سفر کې لیکن ارنه مې واځي خاص نه دي زنانه مې واځي نه دي بلکې دواړه حاضر مې واځي شرط نه دي او سفر مې واځي شرط نه دي بلکې دواړه یو حدیث کې راځي امام بخاری رحمه الله دا حدیث ذکر کړی دی امام مسلمه امام بخاری شپ دا حدیث ذکر کړی دی په نمبر یو سل ویک باندې او مسلم په 911 باندې ابو مسید الانصاری فرمایي چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی ان الشمس والقمر دا نور سپوږمۍ دا دو نخې دی رب العالمین دا نخونه يخوف الله بهما عباده الله عز وجل بده دواړه باندې خپل بندگان یې ری وانهما ذا دوار لا ينكشفان لموت احد من الناس دا شاد مرد وجن توري گنا شپلانه سے مرشو پلانه سے دشو شپلانه سے دشی فاذا رايتم منهما شيئا شكلم بده دوار کی وشي ولید ين ورس پر تور شو دق شان سپمئی فصلوا نتاز من زنا وكيا وضع الله رب العالمين دعا غان غاری حتى يكشف ما بكم تردی پوری چی لریکلی شی اغه شی چکم بتا سو بده راغلی ری دنور سرگ تور دا غش بین شی سپمئی تور دا دق شان سپین شی اې دې دا وخت په جندر پکړ دي چې په څو وخت کې به د منځو کو محدثین دا خبره ذکر کوي چې نور تر تور کړی شي د قشان د سپوږمې دغه د پر خپل وختونه دي چې هغه اندازې کړی شوی دی بل لکه څنګه چې د نور دره خطو د پر ټیم دی او د قشان د نو مش دره خطو د پر خپل ټیم دی خلک معلومه چې په دې وخت کې نور راخی جو بدومره وخت کې راخی جو په دې طریقه راخی جي دې وخت کې سپوږمې راخی جو په دې طریقه باندې راخی جو بدومره وخت کې راخی جي هک ادا ده در رب العالمین عادت مبارک ده سنت ده نور توریږي هغه په هغه وخت کې چې کله د امش اخر لور شي ګنه محدثین او علما دا فرمایي چې په دې وخت کې نور د سترګې تور شي او سپوږمې کله توریږي چې کله به تور مثال دغه ایامي بیزو در لسم سوار لسم پنج لسم دا چې کله به د امشتو کې راخاره کړی شي نور رب العالمین به د سپوږمې د تورولې اسباب برابرۍ او کله چې دغه اسلامي مش اخر لور شيږي الله عز وجل به د نور د توروالي د لپاره اسباب برابرۍ هم سنت دار کې دي چې بده کې تقدیم او تاخير موشي دا خبره اوس په چندل په کار دي چې د نور ملي توريګو د اسبوګمې مخکې مو دا خبره ذکر کړې چې دا شاده مرده وجنه نه په هغه وخت کې ابراهيم وفات شو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بچي د خلکو دا خبره په خپل ما بین کې زمزمہ کړ چې دي چې د دې وجنه تور کړی شوی رسول الله صلی الله علیه وسلم عقیده برابر کړه ځکه هغه د عقیده امام دی نور چې کله تور شي په مې چې کله تور شي نو په دې وخت کې داخله د منځ په طرف باندې التجا وکړي جمعه تر حرکت وکي د قشن کورونو لا یا سهرغانو لا کوم چې کیږي دا انسان باندې قدرت لري دار ځان او حاضر کې خو لیکن په دې ټول کې دا مساجد چې ډېر افضل دي یو خو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث دي چې د زمه کې په سر باندې بهترین ځای نشي دی هغه جمعهتون دی او بدترین به د قشن بازارونه دي نو شکل پیغمبر دې له دومره تلقین ورکړي ترغیب ورکړي د بکار دل ته ځان ورسو سړی دشمندار دي باران شوی دی بل مسله راغلی ده جمعه تل دلته تل نشي نیولې په خپل کور کې سړی په سفر باندې به تورې مثال آبادی رتلې شتلې نشي تللی او د قشن حالت سره مخامش او مغه سره کې دی منځو کې اې دې ځل سره د پر خپل اسباب دی لکه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي رب العالمین خپل قدرت موږ له کار کوي د اخر زلزله موږ له کار کوي زموږ د ګناهونو د وجنه او د قشن د سم کې دا بڑاست نیمه لیکن دم الله عزوجل پیدا کوي د تندرون د پر خپل اسباب دی د قشن د نور او د دې سپګمې د پاره خپل اسباب دي چې د څنګه توريږي ولې توريږي په کومه طریقه الله عز وجل دا پیدا کړی دي لیکن حکمت په دې کې دا چې رب العالمین د خپل بندگان یې ری دي لپاره چې موږ ټول رب العالمین له رجوع کې ذکر رجوع کو ففروا الى الله دې ته تشې کې مفسرین تقریبا درې ته طریقې ذکر کړی دي چې موږ رب العالمین په طرف باندې فرار وکړو منډوالو کله ان شاء الله دا خبره کوم دا خبره وکړو چې الله په طرف باندې فرار چلو ویلې شي او الله عز وجل د خپل حکومت او د خپل قدرت په دې مخلوق کې ښکارا کوي چې اے انسانانو دا نور ډېر انتې لوی دی د تیب سنس ولا خبره ذکر کړی دا چې دسمه کې نه څومره کروڑ او اندازه هغه غټواله سپګمې ډېر لوی او سیاره ډېر لوی دی چې په دې لوی مخلوقاتو باندې رب العالمین قدرت دی نو اے انسان سبب دی وړ باندې باندې الله قدرت نه ویل نه
اگر رب العالمین په قبضه کې دی نو موږ د الله په قدرت او قبضه کې بنو ولینا اگر رب العالمین بندگی کې سجده کې پروان حالات کې موږ د رب العالمین د سجده بندگی او په طریقه ولا سره ولینا څو وخت دې شروع کیږي اهلی علم فرمایي ابتدا د کوسو په دنور تیرې دو د قشان د سپګمې تیرې دو چې کله به تور مثال دا شروع شوه نو ته په دې منصب باندې او په دې ذکر باندې دعاګانو باندې شروع کې ام تر تللو دې پوري د موږ اوس په کومه طریقه باندې وشي لله الحمد رب العالمين بإنعاماته كأساسي بني دين مشرف الإسلام ابن تيمية رحمه الله فرمي يا دين دي دينا هیڅ یو مسله کاغه د انسان د ذات سره تعلق ساتي او کاغه د عبادت سره تعلق ساتي او کاغه د نور شین سره تعلق ساتي لله الحمد قران او سنت کې الله عز وجل دغه پوره تشریح کړی دا لتبين للناس اكملت واتممت الفاظ راغلي دي دا خبره دی بعض مقلدون غلط راځي دین شپې ته پیسره قران او سنت تشریح کړی دی یا څلوي پیسره د نور څنګه ایمو تشریح کړی دی موږ چې کومه مسله په قران او سنت کې نه هغه سره به دین نه دی اې دې منځ ته طریقه څنګه ده طریقه د دې شپې د منځو شکل سپمې تور شو د نور د منځو شکل نور تور شي هغه د شدید لپاره اذان هم نشته اقامت هم نشته چې دومره خبره د شپې د ورځې په کډقه اواز او سړیو کې چې الصلاه جامعه یو کړه ته یې زیاته په دې کې دا معلومه ده چې یو کړه په سړیو کې زیاته الصلاه جامعه الصلاه جامعه کچا یو کړه ته ویل ملګری را پروش نور الله نور او کچر تر پرونو شنو به دې وې به دې وې به دې وې شفه طریقه څنګه ده د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې دا راځي بخاری مسلم کې امام بخاری رحمه الله دا روایت ذکر کړی دی په نمبر 1041 باندې او مسلم دا روایت ذکر کړی دی په 901 باندې هغه ته چې امام با الله اکبر وایي الله اکبر چې کله ویل دی غن اور څخه سوره فاتحه دی ولولې څخه سوره فاتحه نه بغیر مونږ کیږي نه کنه په دې او سنت دی او فرایض دی قبل مسله دا قبل مسله او د حدیث او د قران په خپل ما بین کې ټکر نشته چې قرأت د امام قرأت د مقتدی د فاتحه په شنه وي بلکې د روایت د ابو هريره باندې راځي محمد رسول الله او ویل چې الا بام الكتابه فاتحه به خبا خوي نو امام الله اکبر وایي دغه نور سره به سوره فاتحه ول ولي یو سوره د وسره ول ولي جهرن په زور باندې کار باندې شروع شه مقتدی نه ووري به برکو کې د رکو وړي راو غدای دغه نور سره به سر اوچت کې خودی شي بو وي سمع الله لمن حمد ربنا ولك الحمد سجده بنه کوي بے پاتے حشر ہوگی بے بھائی وڑی کی صورت ہوئی پنس بس راول صورت لکا اول بطور مثال سل ایتون ادا 500 کاغه 500 ادا 50 کاغه شری دا لس بے برکو کی خو لیکن دغه دیم رکو دا اول رکو نہ لگ زرا وڑئی بے بسر پورته کی سر جکر پورته کړه دغه نه بروسه بشیش دیر لاړ شي بشیش دی بو کی اوګدی اوګدی اولنی سجده بډی رکو دی پنس بس را دویم لا په دوان ما بین کی بجلوس کینی دغه نه بروسه به ودریږي دویم رکعت د براشه په مقه هيئت باندې کوم اولنې د معنا رکوع فاتحه بول ولي دغه نه بروسه سوره ول ولي جهرن به برکوع کې اوګدا به پورته شي به مقه شن قراتو کې خو لیکن دا سوره بل غوړو کې په نسبت سره اول او به برکوع کې درو خو بل غوړې په نسبت سره اول دغه نه بروسه به تشهدو کې به سلام وګرځي خطبه طریقې په کې دا ده چې کله انسان د منځ کې دغه نه بروسه امام به خطبه ورکې بری کې د خلکو له واعظ ورکې ا دین ورته تورې دوه د قشاند سپمې تورې دوه د سببونو د ذکر کې د شي بیان دی چې خلکو د شونه را نرم شي د دعا په طرف د ترغیب ورکې د تکبیر په طرف باندې د قشاند استغفار او صدقې عائشه رضی الله عنها فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې وخت کې ورته ور شو جناب نبی کریم علیه السلام درود مونږ کو قیام ډیر وګد وکړي هغه ورشه به رکوع کړو کوم ډیر وګدا وا به سر مبارک راوښت کې قیام به وګو کې خو لیکن دا قیام په نسبت سره ولا کمو بے رکوع کړه در کوم کوم وبنس بس را ول دی غین اونسه به سجده وکړه بے ودری دو وګت قیام وکي لیکن دا قیام اول قیام نه لکمو بے رکوع کړه در کوم وګد وکړه خود در کو په نسبت سره هغه مخکنی رکوع چې کوم اول لکات کړه دا کما وا بے سر اوچت کې بے ودری دو وګت قیام وکي لیکن دا قیام به دی اول لکات نه کمو بے رکوع کړه در کو دا اول رکوع نه کما وا دی غین اونسه بلا نه سجده لاله نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام به سلام وګرځو پدیش حال کې چې د انور حدیث کې راځي ایستغه رڼا شوی او خلکو له خطبه ورکړه د الله حمد بیان کې او د سنې دا ویلې ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کې عادت دا و چې هغه رب العالمین عظمت پر سر غړي زیات لارو دغه نور څه به ویلې چې ان الشمس والقمر من آیات الله دا نور څه کوي د رب العالمین نه خو نه کی دي و انهما لا ينخسفان لموت احد ولا لحياته د چا د نور د مرد وجنه د چا د ژوند وجنه دا توريږي نه فاذا رايتموها فإذا رأيتموهما شكلهما دعها هل دوړ ول د جنور تر شویلې سپګمې فكبروا الله تکبير بیان کړي د الله نو دعاګانې غواړي مونږ نه وکي صدقه ورکړي یا امه محمد
ان من احد اتو نشي شي غدر رب العالمين لري غيرتي اغه بده طریقه باندې انشاء الله د الله رب عزت بندگان زنا وکي یده قشند اغه د وینځ زنا وکي الله عز وجل لري غیرتی رسګه خدای دواړه منا کړه یا امه محمد یا محمد امه والله قسم بالله لو تعلمون ما اعلم كشرت تاسو په شي په اغه سبا نيزه په پیغام تاسو په ډیر خوشاله کم به وخاندي او به دا خبر وکړي چې ما تاسو تبلیغ رسول دې کنا مطلب دې دعوت مسله می تاسو ته شیک ورو د غدیر می تاسو راوځه کې به په تور مثال چې سنت سورۃ الکسوف د مون د دې نور د تیر دو قضا شو دغه قضیه څنګه ده اول لکه چې کله انسان امام درکو کې راونی او ته په شي به بنچا ول لکه دی ونی ولو لیکن که بطور مثال دا وقت لاړو د قیا دا مزنه لاړو به دې قضیه در باندې شته نه که وسړه په داخله منځ کې دی والله عز وجل د شي اسباب برابر کړي چې ایسه د غنور روکانه شو نو ته به سلام په منځ کې نه ګرځي بلکې دا منځ بو کې خو لیکن سپکا او کشیر ته منځ وکي او بهم د قشن د نور ماشه تورو نو دی وخت کې د منځ نه دعاګانې شته او کې تکبیرات دي شته وي سو د خید ور کې تر دې پوري چې د نور تر شي زکه حدیث مشکات کې راځي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل داو چې په دې وخت کې په منځ باندې ودرې دو ذکر به رب العالمین کو صدقی به ورکولی غلامان به زاده ولا و غیر نور کارونا الله رب العزت موږ تاسو ته قران او سنت صحیح بشریته نصیب کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحابه اجمعین.